د یو سوال کړی دی چې د دیسی مولا او امام خواته د تلو څه حکم دی چې هغه د جادو اثرات ختموي؟ نو دو خواله مونږ تلی شو که نه؟ الجواب د چا خواله تلی د دې دپاره چې د جادو اثرات ختم شي، دا به دوه قسمه دي. یو هغه انسان دی چې شرعي دم، قرآني آیات، اذکار، دعاګانې واضحه هغه په یو انسان باندې وي، نو دی خو ښکلی کار دی او ښه طریقه ده، هیڅ حرج دی کې نشته. دی پاره به خپل شروط دي لکه د زنانه خو ځان لدي خو عام شروط دي چې زنانه د یو سړي سره یو ځای کېدی نشي، یوازې لاس پی نشي یخودي، هغه جدا مسله ده. خو دا پکې شرط دی چې شرعي دم به وي. څه وایي؟ شرعي منتر منتر بنوي او پټ پټ بنوي. دا پټ پټ شوی بده کیسه چلی وای لکه آواز تیز کې نو د نور څه وایي. موږ یو کس دمه چې زما به مخ کې بل کس باندې او په دې کې کری ولې چې لاسې ښودو په دې غوږ کې ورته لګیا نو چې ما به تدې سیو کې یعلمون چې یو ټکی به اخرې وي. ما لکه ته د آواز تیز که ته څه وې؟ ته ولې آواز باندې روکې؟ د آواز تیز که چې زه یې واورم یو خو به خبره یقیني شي، دویمه طریقه به د نظم زده کړم. ته کوم آیتونه وې، کوم اذکار وې، نو ستا خواله به سبا له نه راځي. ته به هم درې دکان نه خلاص شي او موږ ته به هم طریقه معلومه شي. دا چې پټ پټ لګیږي که نه آواز نه تیزوي، نه دې سمنتر منتر وایي. نو که شرعي دم اچوي د شریعت په حدودو کې دننه، بیا صحیح ده. دویم قسم هغه خلک چې هغوی جادو کولاوي د جادو استعمالولو سره، د دوی تلله د دوی خواله تلله حرام دي او بعضو حالاتو کې کفر دی. حدیث کې درځي من اتى عرافا، وصحیح مسلم کې دا حدیث دی چې څوک لاړ په یو جادوګر کوډګر نجومي پسې، فسأله عن شيء، صرف دې تپوس وکړو، خبر ولا مني نه خو صرف څه وکړو؟ تپوس، یقین به نه ساتي. څومره غټه سزا ده ګوره. لم تقبل له صلاة أربعين ليلة، سلويخ ورزي ولا الله موجنا قبله. سرب دري تپوس بازوي كنو يقورا مي كتولا بهم نزي. هل تستثنى سرب علماء ودعاة تملاوي ديش وعالم ويزا زمان ده دي سري حالات قرم چه خلقو تواضيها كم ده جدا مسألة. خا يو سري لار امام احمد بن حنبل رحمه الله حديث سرولة بمسندك او بای کی دادی من اتا کاهن او عرافا، سوک چی پا کاهن جادوگر کوڑگر نجومی بدوی بسلا، فصدقه بما یقول، او دولا بدی خبر یقینو موکو اغاو تی دیسی بوکی دیسی بوکی دا بوکی دا دولا منی دا حرس، فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، و دیس لی دا قرآن نینکارو کو کافر شو. بلا خبره جادو پا جادو باندی کولا وحل دیو بارک خاص حدیث را غلے. سنن ابي داود كده حديث ده جابر بن عبد الله رضي الله عنهما رسول صلى الله عليه وسلم ده غنه چته پوسو كده نشري مباركي او نشرب عربي كي وي جادو كولا وهل په جادو سرا. رسول صلى الله عليه وسلم وتي هو من عمل الشيطان، دا خو شيطاني كار ده بنه کوي. يو سره وز جادو نه منم، يعني دي سي نه منم چې ني زدا جادو په چا کوم نه، دا کوډي موډي قصه نه کومه، دا قسم کارونه زنه کوم زه ځان لري ساتم. خود دې پلاني خواله صرف دې د پاره زم چې په ما چې کوم سرات دي چې دا ختم شي. خاغه سړی څه دی؟ وي هغه هم کوډګر دی. نو ته چې د کوډګر خواله لاړې، مطلب دا دی چې ستا په یقین شتي دي چې ده که نه ده؟ چې ستا په یقین نه ته به د جادو کولاوالو د پاره هم نه وی تلی. خو د جادو کولا وهلو د پاره چې ته په هغه پسې ځې، مطلب دی چې ستا په یقین دی. نو بیا دغه حدیث تیر شو. چا په یقین وکړو نشي چلوي، قرآن نه انکار وکړو کافر شو. او چې چا په یقین نه کړو اسې لاړ، څلوېښت ورځې مونځ نه قبلېږي.
والله أعلم.